بریال وفا صاحب چې ډېره موده مې لټوله ما نه سا ورکه وه ډېره موده مې لټوله ما نه سا ورکه وه په شته دنیا کې رانه ګوره چې دنیا ورکه وه ډېره موده مې لټوله ما نه سا ورکه وه په شته دنیا کې رانه ګوره چې دنیا ورکه وه ډېرو جنګونو یې ښایست داسې تاله واله کړ ډېرو جنګونو یې ښایست داسې تاله واله کړ ډېره موده زمونږ د کلي نه ښکلا ورکه وه بریال وفا صاحب سره تاسو مخامخ کوو بریال وفا صاحب په خپل پروګرام کې داخلې وایي مننه خوشحاله اوسئ الله مو قدر وکړي او تاسو زه هم هرکلی وایم چې تاسو ډېر لوی نه زموږ کلي ته راغلئ او موږ ته مو دا موقع راکړه چې ستاسو د دې پروګرام سره موږ مرکه جوړه کړو ډېر خوشحاله یو کوم ودا مینهوالو ته به څه ورغواړئ مینهوال چونکې بس دا چې خپل ذوق دی موږ خپل غزل ورته وړاندې کړو او بس د کمنټ هغې نه ورته بس وایي ډېره موده مې لټوله ډېره موده مې لټوله ما نه سا ورکه وه په شته دنیا کې رانه ګوره چې دنیا ورکه وه چا په جومات کې لټوله چا په شین کاڼي کې چا په جومات کې لټوله چا په شین کاڼي کې ژوند تېرېدو د ژوندي انسان بقاوت مننه چا په جومات کې لټوله چا په شین کاڼي کې ژوند تېرېدو د ژوندي انسان بقاوت ډېرو جنګونو یې ښایست داسې تاله واله کړو ډېرو جنګونو یې ښایست داسې تاله واله کړو ډېره موده زموږ د کلي نه ښکلا وحشت وحشتو په تارونو کې سندرې نه وي وحشتو په تارونو کې سندرې نه وي زما د خوار ولس د شونډو نه خندا مهرباني وحشتو په تارونو کې سندرې نه وي زما د خوار ولس د شونډو نه خندا ورکوه او داسې سپېره خلک به وي چېرته په مخ د دنیا داسې سپېره خلک به وي چېرته په مخ د دنیا چې لمر ولاړ دی او د خلکو نه رڼا داسې سپېره خلک به وي چېرته په مخ د دنیا چې لمر ولاړ دی او د خلکو نه رڼا ورکوه مننه او بریال خو ټول عمر د ځان سره وفا لیکلي بریال خو ټول عمر د ځان سره وفا لیکلي عجیبه کار دی چې بریال نه هم وفا ورکوي بریال خو ټول عمر د ځان سره وفا لیکلي عجیبه کار دی بریال نه هم وفا ورکوي بل شعر دی غزل دا مقدس در چې وایي کافر احساس ژوندی شو زندگی کوي لګیا دی کافر احساس ژوندی شو زندگی کوي لګیا دی سم دم مې مسلمان بندگی کوي لګیا دی د اوښکو پټولو سلار ګوري په ژړا دی د اوښکو پټولو سلار ګوري په ژړا دی یو کس دی د باران سره دوستي کوي لګیا دی د اوښکو پټولو سلار ګوري په ژړا دی یو کس دی د باران سره دوستي کوي لګیا دی فوټپات د پاسه ناست دی 100 روپۍ ځان ته پیدا کړي فوټپات د پاسه ناست دی 100 روپۍ ځان ته پیدا کړي بې لاسو یو سړی دی مزدوري کوي فوټپات د پاسه ناست دی 100 روپۍ ځان ته پیدا کړي فوټپات د پاسه ناست دی 100 روپۍ ځان ته پیدا کړي بې لاسو یو سړی دی مزدوري کوي ستا غم د جړولې په سلګو سلګو کې وایي ستا غم د جړولې په سلګو سلګو کې وایي ارمان مې په سیله کې اسویلي کوي لګیا ستا غم د جړولې په سلګو سلګو کې وایي ارمان مې په سیله کې اسویلي کوي لګیا دی د پلار د جنازې کټ ته زره غوندې خیال نشته د پلار د جنازې کټ ته زره غوندې خیال نشته ماشوم په لوبو بوخت دی او مستي کوي لګیا مننه د پلار د جنازې کټ ته زره غوندې خیال نشته ماشوم په لوبو بوخت دی او مستي کوي لګیا دی او جانان پسې روان دی خدای ته هیر جومات ته هیر دی جانان پسې روان دی خدای ته هیر جومات ته هیر دی کمقل دی د کاڼو بندګي کوي لګیا مننه جانان پسې روان دی خدای ته هیر جومات ته هیر دی کمقل دی د کاڼو بندګي کوي لګیا دی او کتاب مې په ډالۍ کې ورته ورکو چاته وایي کتاب مې په ډالۍ کې ورته ورکو چاته وایي وفا لیونی شوی شاعري کوي وایي تا دومره ناکردې او حادثې ولې پیدا کړې تا دومره ناکردې او حادثې ولې پیدا کړې نظام که د انسان او فرشتې ولې پیدا کړې پیدا چې د انسان کړم عبادت لره خپل ربه پیدا چې د انسان کړم عبادت لره خپل ربه شیطان سره زما د رشتې ولې پیدا چې د انسان کړم عبادت لره خپل ربه شیطان سره زما د رشتې ولې پیدا کړې
بې رحمه د هیڅ رحم د هیچا په زړه کې نشته بې رحمه د هیڅ رحم د هیچا په زړه کې نشته نو بیا دې د غزلو د سینې ولې پیدا کړې ای رب ستا نظام و بس همتا به چلولو یا رب ستا نظام و بس همتا به چلولو یو مرد ته دا دومره سلسلې ولې پیدا مننه صدیق مننه مهرباني ای رب ستا نظام و بس همتا به چلولو ای رب ستا نظام و بس همتا به چلولو یو مرد ته دا دومره سلسلې ولې پیدا او د حسن چې قیمت ستا د انسان نظر کې نشته د حسن چې قیمت ستا د انسان نظر کې نشته نو بیا د چا مخ ته عینې ولې پیدا مننه انسان د خاورو جوړ دی خو د خاورې وجود یخ انسان د خاورې جوړ دی خو د خاورې وجود یخ دی حیران شم چې تا خاوره کې لمبې ولې انسان د خاورې جوړ دی خو د خاورې وجود یخ دی انسان د خاورې جوړ دی خو د خاورې وجود یخ دی حیران شم چې تا خاوره کې لمبې ولې مننه مننه او په ویر او د کېدم او په سلګو به رابیدار شوم په ویر او د کېدم په سلګو به رابیدار شوم تا ساز ولې پیدا تا نغمې ولې په ویر او د کېدم په سلګو به رابیدار شوم تا ساز ولې پیدا کو تا نغمې ولې پیدا کړې او خالق فرښتې خو دې ولاړې په تعظیم خالق فرښتې خو دې ولاړې په تعظیم وي هغه د ډېر نه وي تا سجدې ولې پیدا کړې مننه خالق فرښتې خو دې ولاړې په تعظیم وي شمشاد صاحب هغه د ډېر نه وي تا سجدې ولې پیدا کړې او حساب خو به ته اخلي د وفا د زندګۍ نه حساب خو به ته اخلي د وفا د زندګۍ نه زاهد ته دې په لاسو کې دسبې ولې پیدا کړې وایي زما د سترګو سمندر کې چې پراته کاڼي دي زما د سترګو سمندر کې چې پراته کاڼي دي اوبه دي بس اوبه دي اوبه کاڼي دي زما سینه کې یو ځل زما سینه کې خو یو زړه د الله زړه راکړی ستا د سینې په زړه اشنا جوړ کړه مننه او ته پرې شوې تېره که د پیسکه د څادر ته راغله ته پرې شوې تېره که د پیسکه د څادر ته راغله زمونږ د کلي غر کې ټول اوبه وکاڼي مننه مهرباني ته پرې شوې تېره که د پیسکه د څادر ته راغله زمونږ د کلي غر کې ټول اوبه وکاڼي دا دومره شوق د سجدې چا کړی چې سر یې مات دی دا دومره شوق د سجدې چا کړی چې سر یې مات دی دارې پرتې دي د کعبې د دیوال څه کاڼي زما سلګۍ نه اوري ویرته زما غوږ نه کېږي زما سلګۍ نه اوري ویرته زما غوږ نه کېږي ستا په دنیا کې د انسان جامه کوچني زما سلګۍ نه اوري ویرته زما غوږ نه کېږي مننه زما سلګۍ نه اوري ویرته زما غوږ نه کېږي ستا د انسان ستا په دنیا کې د انسان جامه کوچني او بل شعر دی وایي دا چې لمن کې د ټول کړي د ګزار به کوي دا چې لمن کې د ټول کړي د ګزار به کوي ما به پرېولې ستا په لاس کې اشنا لکاڼي دا یې ثبوت د وحدانیت د معجزه وګوره دا یې ثبوت د وحدانیت د معجزه وګوره غرونه سجدې کوي جګ شوي په لمانځه کاڼي دي دا یې ثبوت د وحدانیت د معجزه وګوره غرونه سجدې کوي جګ شوي په لمانځه کاڼي دي دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوې ده دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوې ده د دې وطن په شاز د دې وطن د شازلمو په وینو سره کاڼي دي دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوې ده د دې وطن د شازلمو په وینو سره کاڼي دي او دغه سړی به خامخا چا سنګسار کړی وي دغه سړی به خامخا چا سنګسار کړی وي نو چې شاوخوا پراته خواره واره مننه او ستا په منطق او فلسفه لالې نه پوهېږم ستا په منطق او فلسفه لالې نه پوهېږم درنې خبرې دې سم لکه دوره کاڼي د نورو خاورې ایرې درشي څه قیمت خو د نورو خاورې ایرې درشي څه قیمت خو وکړي زمونږ په برخه یې لیکلي څه سپېره کاڼي شیطان چې ولین د کور او کلي شیخ شیطان چې ولین د کور او کلي شیخ وله خو دوی له غټ کاڼي پکاري دا واړه کاڼي شیطان چې ولین د کور او کلي شیخ وله خو دوی له غټ کاڼي پکار دي دا واړه کاڼي دي بریا له سر ورباندې کې د خوب خپله درشي بریا له سر ورباندې کې د خوب خپله درشي چې مجبوري شو دا کاڼي هم پاسته کاڼي